یو ځل بیا سلامونه ملګرو. نن ویډیو کې تاسو ته درښایم چې د روسیه هیواد وړیا دولتي بورسونه یا سکالرشپ چې اعلان شوي دي هغو ته څنګه نوملیکنه کیږي. البته چې 15,000 سکالرشپ روسیه هیواد اعلان کړی دي چې دا دولتي بورسونه دي. په دې کې تقریبا بیچلر، ماستر او پی ایچ ډي درې سره شامل دي. تاسو کولی شئ د 300 ډیګریانو لپاره ولاړ شئ هلته. او د یادونې وړ ده چې هیڅ کومې ژبې ته اړتیا نشته. تاسو ته له تاسو نه ټیسټ نه اخلي او دا ټول وړیا دي. صحیح ده. نارینه کولی شي، ښځینه هم کولی شي. درسونه هلته په انګلیسي ژبه او په روسیان ژبه باندې دي. دې نه وروسته نوملیکنه بیخي وړیا ده، هیڅ فیس نه لري. سمه ده. لاندې یو څه نور تفصیل هم شته. د دې لینک زه تاسو ته ډسکرپشن بخش کې اچوم. که تاسو غواړئ چې نور په دې باندې پوه شئ نو تاسو کولی شئ دې لینک ته راشئ. ډسکرپشن بخش کې زه درته اچوم او دا ټول ولولئ په تفصیل سره. زه خلاصه درته وایم ملګرو، ویډیو ډېره زیاته نه اوږدوم. فقط دومره درته وایم ملګرو چې په دې کې د افغانستان لپاره ډیډلاین 15 دسمبر ده. 15 دسمبر یعنې 15 ورځې پکې پاتې دي. عجله وکړئ، نوملیکنه ورته وکړئ. راځو مهمه موضوع ته څنګه ورته نوملیکنه کیږي. تر ټولو لومړی دلته بروزر کې دغه سایټ خلاصوئ. سمه ده. دا سایټ لینک زه تاسو ته ډسکرپشن بخش کې دا اچوم. سمه ده. دا مو چې خلاص کو دلته باید تاسو ته یو بټن راشي. بټن راتللو لپاره تاسو باید لومړی اکاونټ جوړ کړئ دلته. سمه ده. د سایټ کې اکاونټ جوړ کړئ. دلته راجستر باندې کلیک کوئ. په راجستر مو چې کلیک وکړو نو دا صفحه درته خلاصیږي. دې صفحه کې دلته نوم نوشته کړئ، لاندې دلته تخلص نوشته کړئ، لاندې نوم نوشته کړئ، کنټري افغانستان انتخاب کړئ، ایمیل ادرس نوشته کړئ، پاسورډ ورکړئ، بیا ځلې پاسورډ او لاندې دا کوډ په دې ځای کې نوشته کړئ. سمه ده. دا مو چې نوشته کو اګری باندې کلیک وکړئ، راجستر باندې کلیک وکړئ. راجستر باندې چې کلیک وکړو تاسو ته یو ایمیل راځي. کوم ایمیل چې تاسو دلته نوشته کړی وي هلته ایمیل درته راځي. هلته یو بټن وي کنفرم باندې چې کلیک وکړئ ستاسو ایمیل کنفرم کیږي. د هغه نه وروسته بیا راځئ تاسو همدغه سایټ ته. په دې سایټ کې بیا تاسو لاګین باندې کلیک کوئ. سمه ده. ځکه چې ما مخکې اکاونټ جوړ کړی ده زه فقط لاګین باندې اوس کلیک کوم. اترایز راځي. اترایز نه وروسته یوزر نیم هغه ستاسو ایمیل او پاسورډ درنه غواړي. سمه ده. که دغه تاسو ته په روسي ژبه کې راشي دلته ګوګل کې هم تاسو کولی شئ دا ټرانسلیټ کړئ او دلته هم کولی شئ تاسو ژبه انتخاب کړئ. البته چې فارسي ژبه هم انتخابولی شئ. نور عربي کومو ژبو کې که تاسو بلدتیا ولرئ هغه ژبې هم تاسو دلته انتخابولی شئ. سمه ده. خپل عمومي پیج کې هم داسې کولی شئ چې تاسو ته که دغه سایټ عموما په روسي ژبه کې راخلاص شي نو تاسو کولی شئ په دې ځای کې خپلې خوښې ژبه انتخاب کړئ. عربي کې که بلد یاستئ، انګلیسي کې که بلد یاستئ، د هغه نه وروسته فارسي کې بلد یاستئ، د خپلې خوښې ژبه انتخاب کړئ. نو کله چې لاګین شوئ امکان چې تاسو ته دغه صفحه دلته نه راځي ښه چې دلته تاسو نوملیکنه وکړئ نو تاسو کله چې لاګین شوئ بیرته راځئ د سایټ ته. سمه ده. په دې باندې کلیک کوئ. دلته مو چې کلیک وکړو تاسو بیرته عمومي سایټ ته راځئ. لکه مخکې چې ما ویلي دا بټن باید دلته تاسو ته ښکاره شي. کله چې تاسو خپل اکاونټ ته لاګین شوي یاستئ لکه دلته چې زما نوم شاه لیکل شوی ده زه خپل اکاونټ ته لاګین شوی یم. بیا راځئ دلته اپلای بټن تاسو ته ښکاره کیږي. اپلای باندې کلیک کوئ. په اپلای مو چې کلیک وکړو بیرته تاسو خپل اکاونټ ته ریډایرکټ کیږئ. دلته چې ریډایرکټ شوئ که دا تاسو ته په روسي ژبه کې وي دلته تاسو انګلیسي انتخاب کړئ یا دې طریقه انګلیسي انتخاب کړئ نو تاسو ته کار کوي. سمه ده. بیا ګورئ لکه ماته چې اوس دلته دغه اپلیکیشن بټن راغی. سمه ده. دا د همغه بورسو ده کوم چې ما تاسو ته وویلي. فقط ګو ټو اپلیکیشن دې باندې کلیک کوئ. دې باندې چې کلیک وکړو دغه فورمې ډکوئ. یو څو سټپونه لري. سمه ده. دا ټولې فورمه که تاسو ته داسې ښکاره شي لکه ماته چې ښکاره کېږي دلته هېڅ هم نه پکې راځي نو تاسو څه کوئ دلته ایډیټ باندې کلیک کوئ. سمه ده. ایډیټ باندې مې چې کلیک وکړو دلته خپل عکس انتخابوئ. دا لاندې ټول نه تشریح کوم ملګرو. خپل انګلیسي باندې لیکل شوی ده. کوم چې سټاره لري هغه ضروري دی، کوم چې نه لري هغه ضروري نه دی. نو دغه نوملیکنه همداسې پر مخ یوسئ. سمه ده. دا مې چې پر مخ یوړله بیا سیو باندې کلیک کوئ. بیا نیکس باندې کلیک کوئ. نیکس کې یو څه نور معلومات تاسو نه غواړي. نیکس باندې چې کلیک وکړو بیا دلته یو څه نور معلومات درنه غواړي. دې نه وروسته بیا نیکس باندې کلیک کوئ. دلته خپل هغه ټول ډاکومنټ یعنې لکه پاسپورټ او داسې تاسو آی ډي کارت او نور دغسې ټول تفصیل سره دلته لیکل شوي دي. سمه ده. په دغو کې هغه کوم چې ضروري دی هغه اپلوډ کړئ. بیا نیکس باندې کلیک وکړئ. ستاسو اپلیکیشن دوی ته رسیږي. دوی ته چې کله ورسېدو ورته منتظره شئ. انشاءالله تاسو ته یو نتیجه درکوي. نو بیا هم ډېر زیاته مننه چې موږ سره تر دې ځایه پاتې شوئ. د نورو ویډیوګانو لپاره همداسې د تحصیلي او د ثبت نام او د ویزاو په اړه خانه پوري فورمونو په اړه که غواړئ چې نورو ویډیوګانو نه خبرتیا ترلاسه کړئ که لومړی ځل مو وي زموږ چینل مو نه وي سبسکرایب کړی زموږ چینل سبسکرایب کړئ. ډېره زیاته مننه. ښه وخت ولرئ.